بسم الله الرحمن الرحیم د شرق تلویزیون قدرمن لیدونکو د سیمې نړۍ او هیواد خبرونو ته خرغلاست. په دې خبری ټولګه کې مدرته د بهرنیو چارو وزیر اعلان چې وایي ولسمشر حامد کرزی له ټاکنو مخکې د امنیتي سند د لاسلیک لیوال دی. د حزب اسلامي لخوا جوړه شوې غونډه چې پریکړه یې وکړه دوی به هیڅکله د ډاکټر عبدالله عبدالله ملاتړ ونه کړي. په لغمان ولایت کې چڼیز عملیات پیل شول. پاکستان له خپلو طالبانو سره په خبرو کې له افغاني طالبانو مرسته غواړي او ایران خپلې جنگی بیړۍ د امریکا د سمندر پولو ته استولی دي. دا او دې ته ورته یو شمیر نور راپورونه مو چمتو کړي دي. او دا هم بشپړ خبرونه. د بهرنیو چارو وزیر اعلان وکړ چې له امریکا سره امنیتي او دفاعي تړون په متن کې هیڅ ډول بدلون نشي راتلی. او ولسمشر حامد کرزی لیوال دی چې دغه تړون د ولسمشرۍ او ولایتي شوراګانو له ټاکنو مخکې لاسلیک شي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر زرار احمد مقبل عثماني چې په کابل کې له خپل آلماني سیال سره یوې خبري غونډې ته خبرې کولې وویل چې د افغانستان حکومت او ولسمشر نه غواړي چې د امنیتي سند په متن کې بدلون راشي او دغه تړون د افغانستان د حکومت له نظره بشپړ دی او هیڅ بدلون به پکې رانشي. شفیق الله رحماني او په دې اړه بشپړ راپور. هغه ټینګار وکړ مهمه موضوع دا ده چې د دغه سند لاسلیک د افغانانو د کورونو د ثبات، سولې او امن لامل شي او دا هغه څه دي چې لوی مشورتي جرګې هم غوښتنه کړې ده. عثماني زیاته کړه ولسمشر کرزی امنیتي تړون اوسنیو شرایطو ته په پام سره لاسلیک کوي او لیوال دی چې دغه تړون د ولسمشرۍ او ولایتي شوراګانو له ټاکنې وړاندې لاسلیک شي. د بهرنیو چارو وزیر وویل چې د دغه تړون د لاسلیک په اړه خبرې روانې دي او هیله ده چې یوې ښې مرحلې ته ورسیږي او تړون لاسلیک کړي. خو د آلمان د بهرنیو چارو وزیر په دې خبري غونډه کې بې له ځنډه د افغانستان او امریکا ترمنځ د امنیتي تړون پر لاسلیک ټینګار وکړ او ویې ویل چې له ولسمشر کرزی سره یې د امنیتي تړون د لاسلیک په اړه خبرې کړي او ولسمشر ورته په دې اړه خپل دلیلونه وړاندې کړي دي. هغه زیاته کړه ما ولسمشر کرزی ته وویل چې دا تړون یوازې د امریکا نه بلکې د آلمان او نورو اروپایي هیوادونو لپاره هم مهم دی او که چیرې لاسلیک نشي نو موږ نشو کولی چې په افغانستان کې پاتې شو. د آلمان د بهرنیو چارو وزیر وویل هیواد سرګنده کړي چې دغه سند باید ډیر ژر لاسلیک شي چې له مخې خپل نوی ماموریت او پروګرام په ځانګړي ډول له افغان ځواکونو سره د مرستې او ملاتړ په برخه کې مشوره وکړي. هغه د افغان دولت او وسلوالو مخالفینو ترمنځ د سولې د خبرو پر بیا پیل ټینګار وکړ او زیاته یې کړه چې آلمان به د اړتیا په صورت کې د افغانستان د سولې په پروسه کې همکاري وکړي. امریکا هم په بیا ټینګار کړی چې حامد کرزی باید دغه تړون ژر لاسلیک کړي سو دغه هیواد له 2014 زیږدیز کال وروسته په افغانستان کې د خپلو سرتیرو د پاتې کېدو لپاره قانوني لاسوند ولري. د حزب اسلامي درېیمه ډله وایي چې دوی به هیڅکله د ډاکټر عبدالله عبدالله ملاتړ ونه کړي او ډېر ژر به له یو بل کاندید څخه خپل ملاتړ اعلان کړي. د حزب اسلامي د دغې درېیمې ډلې غونډه په کابل کې د پکتیا د ولي او سلاکار وزیر جمعه خان همدرد په مشرۍ جوړه شوې وه. د پکتیا د ولی ویاند روح الله سمون وویل چې په دې غونډه کې د پکتیا ولی جمعه خان همدرد د پوهنې وزیر فاروق وردګ د حزب اسلامي متحد افغانستان مشر وحید الله سباون او د کانونو او پټرولیم وزیر محمد اکبر برکسی برخه اخیستې وه. مارشال حلیمی او په دې اړه بشپړ راپور. هغه زیاته کړه چې د غراز قاضي امین وقاد حاجي الماس عبدالستار خواسی قرار سلاکار وزیر طاهر صافی اقبال صافی سلاکار وزیر مولوی جوربیک سناتور نظر محمد د سولې د عالي شورا غړي مولوی شهزاده شاهد او یو شمېر نورو مشرانو ګډون درلود. سمون وویل چې دا مشورتي غونډه په راتلونکو ټاکنو کې د رغنده رول ترسره کولو او د خپلې خوښې کاندید څخه د ملاتړ په موخه رابلل شوې وه. خو د جمعه خان همدرد ویان وویل په غونډه کې پریکړه وشوه چې په هیڅ ډول بدوی او پلویان یې د ولسمشرۍ له کاندید ډاکټر عبدالله عبدالله څخه ملاتړ ونه کړي. هغه زیاتوي چې دوی به ډېر ژر د لویې جرګې په خیمه کې د زرګونو کسانو په ګډون یوه لویه غونډه راوغواړي چې پکې به دوی د خپلې خوښې کاندید څخه د ملاتړ اعلان وکړي. د سمون په وینا د غونډې ګډونوالو جمعه خان همدرد او وحیدالله سباون د صلاحیت ورکړ چې د کاندید او راتلونکو ټاکنو په اړه دوی هر ډول پریکړه وکړي ټول ته به د منلو وړ وي. دا د ونې د شهید اقتصاد وزیر عبدالهادي ارغندیوال په مشرۍ د حزب اسلامي یوې ډلې له ډاکټر عبدالله عبدالله څخه د ملاتړ اعلان کړی او د دغه ډلې غړی انجینر خان محمد د ډاکټر عبدالله لومړی مرستیال ټاکل شوی دی. د حزب اسلامي بل غړی انجینر قطبالدین هلال د ولسمشرۍ کاندید دی. هغه وایي چې انجینر حکمتیاري مشر دی او هغه د ملاتړ کوي
خود انجینر حکمتیار په مشرۍ د حزب اسلامي د وسلوالې ډلې د سیاسي چارو مشر ډاکټر غیرت بهیر ویلي و چې دوی تر اوسه د کوم کاندید ملاتړ پرېکړه نه ده کړې. د ملي اردو چارواکي وایي د لغمان ولایت په الینګار ولسوالۍ کې د ذوالفقار 25 په نامه د ټاکنو د امنیت ټینګولو او وسلوالو ډلو د ځپلو په موخه چڼیز عملیات پیل کړي دي. په ختیځ کې د 201 سیلاب قول اردو د عامه اړیکو له دفتره په ایورالیګل شوي خبرپاڼه کې ویل شوي چې عملیات د لغمان ولایت د الینګار ولسوالۍ په مربوطاتو کې پیل شوي دي. فریدالله صاحبزاده او په دې اړه بشپړ راپور. د ملي اردو چارواکي وایي له یادو عملیاتو څخه یې موخه په سیمه کې د راتلونکو ټاکنو لپاره د امنیت ټینګول او د وسلوالو ډلو ځپل دي. د چارواکو په خبره عملیات کوونکي ځواکونه تر اوسه له کوم وسلوال مقاومت سره نه دي مخ شوي او په خبره سیمه کې پلټنې او تلاشۍ روانې دي. تر دې څو ورځې مخکې د ننګرهار په دوو ولسوالیو چپرهار او په چیراګام کې هم ګډو افغان ځواکونو په همدې موخه عملیات ترسره کړل چې د چارواکو په وینا د څو وسلوالو یو اندازه وسلو او مهماتو په نیولو د دولتي ځواکونو په ګټه پایته ورسېدل. په افغانستان کې د امریکا دویمه درجه پوځي مشر ډګر جنرال جوزف اندرسن وایي چې په افغانستان کې به پر ټاکنو سیات تمرکز وکړي. اندرسن د مارک میلی پر ځای وټاکل شو او میلی په افغانستان کې د ایساف د ګډې قرارګاه قومندان و. د ایساف د ګډې قرارګاه نوی قومندان په مشخص ډول ونه ویل چې د ټاکنو د ملاتړ لپاره به څه ډول اقدامات کوي. شمس رحمان صاحبزاده او د دې خبر نور جزئیات. په افغانستان کې د امریکا دویمه درجه پوځي مشر دا خبرې په داسې حال کې کوي چې افغان حکومت ځینې امریکایي چارواکي په تیرو ټاکنو کې په لاسوهنې تورن کړي دي. ولس مشر حامد کرزی د کابل او واشنگتن ترمنځ د امنیتي تړون د لاسلیک لپاره یو شرط دای خې چې امریکا دی د افغانستان پر راتلونکو ټاکنو کې لاسوهنه نه کوي. داسې اندېښنې هم شته چې وسلوال طالبان به د دغو انتخاباتو د ګډوډولو لپاره ځینې اقدامات وکړي. د کورنیو چارو وزارت ویان صدیق صدیقي تایید کړه چې مخالفین د داسې اقداماتو هڅه کوي. ځینې شنونکي وایي دې ته اړتیا ده چې نړیوال ځواکونه د افغانستان د راتلونکو انتخاباتو له خوندیتوب سره مرسته وکړي. د انتخاباتو خپلواک کمیسیون وایي له نامنیو سره سره اکثریت پر شرایطو برابر کسان غواړي چې خپلې رایې وکاروي. د دغه کمیسیون ویان نور محمد نور ویل په انتخاباتو کې د خلکو د ګډون لپاره باید ټولې اسانتیاوې برابرې شي. د مرکزي احصایې د ادارې د معلوماتو له مخې شاوخوا 12 میلیونه کسان په انتخاباتو کې د ګډون پر شرایطو برابر دي. په ننګرهار ولایت کې د برېښنا شرکت د خپلې اړوند شبکې د اصلاح په موخه یو عمومي کمپاین پیل کړ. د ننګرهار د برېښنا رئیس محبوب الرحمن مومند شرق رادیو تلویزیون ته وویل چې دغه کمپاین د اول برج څخه پیل کیږي او په جلال آباد ښار کې ټول هغه برجونه چې په ښار کې شتون لري د برېښنا ریاست د کارکوونکو لخوا به وکتل شي. مسعود عربسی او په دې اړه چمتو شوی راپور. مومن زیاته کړه په دې کمپاین کې به هغه میټرونه چې په غیر قانوني ډول لګول شوي وي لري کړي. مومن زیاته کړه ټول هغه شرکتونه او کورنۍ چې د برېښنا بلونه په خپل وخت نه تاویلوي د برېښنا ریاست لورې به اعلانونه قطع کیږي. هغه ویل په جلال آباد ښار کې چې په کومو برجونو کې ستونزې شتون لري د دې ریاست د کارکوونکو لخوا به ورغول شي او په غیر قانوني ډول غځول شوي ټول لینونه به قطع کړي. مومن ویل زموږ کمپاین به په جلال آباد ښار کې تر هغې دوام وکړي چې په برجونو کې د غیر قانوني لین غځونې مخه نه وي نیول شوي. د برېښنا رئیس زیاته کړه هغه خلک چې د برېښنا ریاست څخه میټرونه اخیستي او ترې استفاده نه کوي او د نورو میټرونو غوښتنه کوي نو زاړه میټرونه به ترې بیرته واخیستل شي. د بعضي مشکلات چې موږ په تخنیکی او تجارتي سیستم کې په صندوقونو کې درلودل تصمیم ونیو او یو کمپاین مو چې تاسو دلته ونی د برج اول د صندوق اول نه شروع او دا به ان شاء الله دا لړۍ به دوام لري. مومن خپل کارکونکو څخه غوښتنه وکړه چې د خلکو څخه د ستونزو پر مهال د پیسو غوښتنه نه کوي. که دغه ډول غوښتنې ترسره شي دا فساد دی او موږ باید د فساد پر وړاندې جدي مبارزه وکړو. راپورونه وایي چې د پاکستان حکومت غواړي له خپلو طالبانو سره د خبرو اترو د بریالیتوب لپاره له افغان طالبانو د درېمګړي په توګه ګټه واخلي. د پاکستان د حکومت او د دغه هیواد د وسلوالو طالبانو ترمنځ رسمي خبرې اترې پیل شوې دي. د دغه خبرو لپاره د پاکستان حکومت څلور کسیز کمیسون ټاکلې چې پکې په کابل کې پخوانی سفیر رستم شاه مومند، مشهور خبریال رحیم الله یوسفزی، د نواز شریف سلاکار صدیقی او متقاعد پوځي ډګرمن عامر شامل وو. شفیق الله رحمانی او په دې اړه نور حال.
دغه راز پاکستانی طالبانو هم له خپل اړخه یو کمیسون اعلان کړی و چې پکې د تحریک انصاف ګوند مشر عمران خان، مذهبي مشر مولانا سمیع الحق، د اسلام آباد د لال جماعت مشر مولانا د جماعت اسلامي غړی مفتی ابراهیم او د مولانا فضل رحمان د ډلې یو غړی شامل و. خو عمران خان او د مولانا فضل رحمان ډلې په دغه کمیسون کې له شاملېدو ډډه کړې وه. د پاکستان د دولتي کمیسون او طالبانو لخوا د اعلان شوي کمیسون تر منځ تر لومړنیو خبرو اترو وروسته د طالبانو د کمیسون پلاوی په یو چورلګه کې شمالي وزیرستان ته ولاړ او طالبانو ته یې د دولت وړاندیزونه ورسول. راپورونه وایي چې د پاکستان حکومت غواړي د دغو خبرو اترو د بریالیتوب لپاره له افغان طالبانو ګټه پورته کړي. سرچینې زیاته کړې حکومت غواړي چې که په دې خبرو کې پرمختګ ونه شي د افغاني طالبانو مشر ملا عمر او د حقاني شبکې له مشرتابه سره اړیکې ونیسي سو هغوی د دغو خبرو اترو په بریالیتوب کې همکاري وکړي. د سرچینې د معلوماتو له مخې پاکستان غواړي چې د افغاني طالبانو مشران پر پاکستانی طالبانو فشار راوړي سو له خپل حکومت سره په خبرو اترو کې پرمختګ وکړي چې یوې پایلې ته ورسیږي. په راپور کې راغلي چې د حقاني شبکه په شمالي وزیرستان کې میشته ده، له پاکستانی طالبانو سره ښې اړیکې لري او هغوی خبرو ته غوږ ږدي. د ملا محمد عمر په مشرۍ وسلهوالو طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د ایران د سمندري ځواکونو یو قومندان وایي په خلیج کې د امریکا جنگی بیړیو د ځای پر ځای کېدو په ځواب کې د ایران جنگی بیړۍ د امریکا د سمندري پولو لورې ته استول شوي دي. مارشال حلیمی او په دې اړه نور حال. د ایران فارس نیوز دولتي خبري اژانس د امیر البحر امیر رضایی په قول ویل د ایران د سمندري ځواک د جنگی بیړیو ټوله همدا اوس جنوبي افریقا ته نږدې د نړیوالو اوبو لارې د اتلانتیک سمندر په لور روانې دي. د دغه قوله دا هم ویل شوي چې د ایران دا اقدام یو پیغام لري. خپلواکو سرچینو د دغه ایراني چارواکي د ادعا په اړه څه ویلي؟ خو په واشنګټن کې د امریکا دفاع وزارت د دې ادعا پر رښتیا والي شک څرګند کړی دی. پینټاګون په عین حال کې ویلي چې د ایران جنگي بیړۍ آزاد دي چې په نړیوالو اوبو کې وګرځي. درنو لیدونکو په تلو تلو کې بیا هم پام وکړئ د مهمو خبرونو لنډیز ته. د بهرنیو چارو وزیر اعلان وکړ چې له امریکا سره امنیتي او دفاعي تړون په متن کې هیڅ ډول بدلون نشي راتلی. او ولسمشر حامد کرزی لیوال دی چې دغه تړون د ولسمشرۍ او ولایتي شوراګانو له ټاکنو مخکې لاسلیک شي. د حزب اسلامي درېیمه ډله وایي چې دوی به هیڅکله د ډاکټر عبدالله ملاتړ ونه کړي او ډیر ژر به له یوه بل کاندید څخه خپل ملاتړ اعلان کړي. د ملي اردو چارواکي وایي د لغمان ولایت په الینګار ولسوالۍ کې د ذوالفقار 25 په نامه د ټاکنو د امنیت ټینګولو او وسلوالو ډلو د ځپلو په موخه چڼیز عملیات پیل کړل. او د ایران د سمندري ځواکونو یو قومندان وایي په خلیج کې د امریکایي جنگي بیړیو د ځای پر ځای کېدو په ځواب کې د ایران جنگي بیړۍ د امریکا د سمندري پولو لورې ته استول شوي دي. د شرق تلویزیون درنو لیدونکو دا او د دې مهال خبرونه. له ملتیا مو یوه نړۍ مننه. خاد او بریری وسی د الله پامان.